درنو لیدونکو سلامونه ل شپږ میاشتنی او لانجو بحثونو او کړکیچونو وروسته د افغانستان ملي شورا د ټاکنو د کمیسیون د جوړښت دند او صلاحیتونو قانون تصویب کړ. د قانون په 15 فصلونو کې 15 درس ماده لري چې پر دوه ماده باندې د افغانستان د مشرانو جرګې او د ولسی جرګې ترمنځ اختلاف موجود وسی. بالاخره هغه ګډې جرګې دا مسله هم حل کړه. دوه مسایل دا وسی، یو د شکایتونو په کمیسیون کې د بهرنیانو شتون وسی. ولسی جرګې چې کله دا قانون تصویب کړی و هغوی پکې ذکر کړی وسی دوه بهرنیان دی پکې وي، خو د مشرانو جرګې رد کړی و. اوس په دغه نوي تصویب شوي قانون کې د بهرنیانو شتون نشته، خو ویل سوي چې د ټاکنو پر مهال به بهرني ناظرین د ټاکنو په پروسې باندې څارنه کوي. بله جنجالي مسله سی واغه د ټاکنو د کمیسیون د غړو ټاکنه وسی. اوس داسې ورته پلان برابر شوی دی، داسې طرح ورته پکې ذکر شوی دی. د غوراوي یوه کمیټه به ټاکل کیږي او دغه کمیټه به وویش کسان انتخابي دی کمیټې ته به را معرفي کیږي. دوی به ویل دغه وویشتو کسانو څخه 14 کسان ولسمشر تور معرفي کیږي، او ولسمشر به 9 کسان د افغانستان د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د غړو په توګه باندې ګماري. بیا د دغه 9 له منځه به یو کس دغه غړي د خپل مشر په توګه باندې ټاکي. دغه ویش کسان هم سیماریفي کی معرفي کیږي. هم دغه د غوراوي کمیټې ته درې سیدی د افغانستان د مدني ټولنو په استازیتوب باندې ورته معرفي کیږي. 14 نور سیدی د افغانستان د خصوصي او دولتي پانتونونو څخه دغه غته کمیټې ته معرفي کیږي. د کمیټې بیا ورسته 14 تنه تر ګلس مشر ته معرفي کیږي. دینن په خبرونه کې په همدغه مسلې باس کوسی. بل اخر دغه جنجالونه سپای ته ورسېدل. څومره خواله په کرامه ز شوی او څومره کې د شي کړکیچونه جنجالونه نور ور سره زیات شي. د باس ملمانی در سره د افغانستان د مشرانو جرګې د تقنین د کمیسیون مشر مولوی صاحب غلام محی الدین منصف صاحب او دارنګ قانون پو امین الله شارق صاحب سدی هم د افغانستان ولسی جرګې سره د قانون په برخه کې همکاري لري. دوړ ملمنو ته خره خلاص وي. شروع به ساس په اجازه ل منصف صاحب څخه وکړو. شارق صاحب، منصف صاحب، کمیسیون امید دوه مسله کومه یادوري کړم. ی بعد از بسیار جنجالا بالاخره موافق شوین که قانون صلاحیت ها و امی وظایف کمیسیون انتخابات پاس شود. امی دو مسئله جنجالی بود یا دیگه موارد بود که بسیار فکر میکنین جنجالی بود و مهم بود؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب داریم حضور حاضرین و همه بینندگان عزیز تلویزیون کابل نیوز. شکر. و احتراماً به پاسخ سوال شما به عرض می‌رسانیم. البته قانون تشکیل و صلاحیت‌های کمیسیون مستقل انتخابات و همچنان شکایات انتخاباتی که قبلاً به مشران جرگه رسیده بود، در بعضی مواردی که اختلافات به وجود آمد، البته مطابق به حکم قانون اساسی که چنین صراحت دارد، هرگاه مصوبه یک مجلس توسط مجلس دیگری رد می‌شود، کمیته مختلط در اوج تشکیل می شود و بعد از اونها تفاهم می کنند و حل اختلاف می نمایند و بعد از او غرض توشیه به جناب رئیس جمهور تقدیم می شود. و البته دو موضوع در اینجا بسیار قابل ملاحظه و بحث بود که هم هر دو موضوع که ما یادآوری کرد، هر دو موضوع را که شما به او اشاره کرده و یادآوری کردی، البته یکی کمیته گزینش بود، دوم حضور دخ از خارجیان در شکایات انتخاباتی یا نیاز به شکایات انتخاباتی، که البته هر دوی موضوع حل شد. اول موضوع کمیته گزینش، یک سلسله نظرهایی که ولسی جرگه داشت رو قسمت بعدا به مشران و جرگه آمد. مشران و جرگه هم پیشنهاداتی در این قبیل داشت و پیشنهاداتی که اینها داشتن، جمع پیشنهادات ولسی جرگه هر دو پذیرفته شد. صحیح. د کمیسیون شکایتی او دو خارج خو بخیرات شده، این مسئله خو حل است. بالاخره بیاین که سر از این مسئله کمیته گزینش صحبت کنیم که دی یک سلسله وضاحت پیدا شود. د کمیته گزینش کی ها خواهد باشند؟ کمیته گزینش البته از نهادهای مختلف تشکیل شده است. خود کمیته گزینش صلاحیت های اشخاص واجد شرایط را بررسی میکند و غرض تعیین به جناب رئیس جمهور معرفی می نماید. امی که معرفی می نماید، اینمی کسا اشخاص که خواهد باشه؟ اجازه می خواهد. یعنی خود کمیته گزینش بله. امیتور یک کمیته است و این کمیته که است از نهادهای مختلف تشکیل شده است، از پوانتونهای دولتی، از پوانتونهای خصوصی، از جامعه مدنی، اعضای البته رئیس به استر محکمه و همچنین رؤسای هر دو قوه،
یعنی رؤسای هر دو مجلس ببخشین، یعنی هم ولسی جرگه و هم مشران و جرگه و البته از لوی سارنوالی و از سایر نهادهای مرتبط صحیح. و از شورای علما هم دریج تذکر رفته است، از اونها هم ذکر شده است. این به خاطر که ساحه را وسیع می سازد و از احزاب مختلف هم است، یعنی ساحه را وسیع می سازد، یک کمیته مشوره دهنده است و به خاطر ازی است که مشوره می دهد و اشخاص خبیر و با تجربه را به جناب رئیس جمهور معرفی می کند و جناب رئیس جمهور در او صلاحیت دارد که در نهایتش از بین 14 تن که نوتن انتخاب میکند، اگر باز هم ملاحظه ای داشت میتونه که دوباره رد بسازد و کمیته باز دوباره سر از غور رو بررسی بکند. بنان یک کار خوبی از یک کار با ارزش است. جنجالی سختی مسئله رو بسیار زد. نه خیر، جنجالی نیست، منتها نهادهای مختلفه که از دریج که سهم ساخت تا اونها نظریاتی داشته باشه. تشکر بسیار زیاد شارق صاحب دغه کمیټي باره کې پام دغه موضوع له سر کې ګوډه بس وخت مونږه کمی ی لګ نور وضاحت هم سور کم دیغه ګوندونو سیاسي ګوندونو مشران به هم په دغه کمیټه کې سی لګ تر لګ شپږ غړي د افغانستان په ملي شورا کې ولري سی دغه رقم ګوندونو اوس کې دی شي شل دیر سو ګوندونو ته ورسیږي سی دوی مشران به هم په دغه کمیټه کې د مدني ټولنو یو کس دغه کمیټه کې ځای ورکړ شو نور هم دغه پر اساسي قانون د تطبیق د څار د کمیسیون مشر ده د ستر محکمې مشر ده او د دواړو جرګو مشران دي فکر نه کوي په یو ډول باندې دغه خبره تیر وشړېدلې نورم پیچلس ولې تر څو دغه کمیټه به اول انتخابي د دوی مشران برازي بیا به کینی بیا به دوی ته ووس کسان به دوی غوړه کوي بیا به لغونه سوار لسره انتخابي بیا به ولس مشر تلېږي کدی غم خوخه او خطر کې کخنه او بیا به دوی ته وایي نور کسان را معرفي کوي جنجالي نه سو ډېر زیات. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه مخ کې تاسو محترم ملما د تلویزیون محترم سلامونه. ګورې خبره خو با ډیره په دې باندې بحث نه کوو چې جنجالي ده، بلکې هغه غوښتنې چې د احزاب او مدني ټولنې او د مختلفو نهادونو په دې رابطه باندې وي چې رئیس جمهور ته باید مونږ یو لوری باید ورکو او د رئیس جمهور په خوا کې هغه کړۍ چې موجودې دي د تا کله نا کله غلط مشورې ورکې د هغه نه لږ خبره وسط ته راووتله زه فکر کوم یعنی دا یو دید باندې ښه ده، خو په ټولو برخو کې په خاص ډول چې کله قوانین تصویبیږي د یو زمان او د وخت لپاره مونږ په تجربه کو ده، یعنی دا یو نظر و چې په دې باندې ډېره موده کار شوی و دا به اوس په تجربې په حال کې مونږ وګورو که چیرته مونږ ته په یو ځل انتخاباتو یا دوه ځل انتخاباتو کې کامیابه تجربه وه سړی به ادامه ورته ورکړي که نه دا د لوحه محفوظ ټکي نه دي، په آینده کې به بیا سړی په دې کې تغییرات وارد کړي خو یو ځل به مونږ دا تجربه کوو. خو دې تجربې په خاطر باندې په ذهني ډول باندې چې دې ته کار شوی و او د کار په جریان کې چې لږ پکې دخیل ومه یعنی خبرېدم چې په کوم ساحه کې پکې کار کېږي او بالاخره کله پکې نظریات هم چا چې غوږ ورته نیول او تبادله کېدل به دې ته نظریات ورکړل شول. زموږ د وطن هم دغه مختلفې برخې دي، یعنی سیاسي احزاب دي، مدني ټولنه ده، په بالاخره دولتي او غیر دولتي دغه ارګانونه دي چې دغه په ټولو موضوعاتو کې دخیل دي او د نظام پر اس کې چې موږ او تاسو ګورو د ټولو په اس کې دغه نظام رئیس جمهور موقعیت لري، رئیس جمهور واقع دی، مسئولیت لري، بالاخره دغه سید ګونس کمیټه هغه صلاحیتونه چې رئیس جمهور ته باید یو خل لوری باید ورکړي، نه دا د رئیس جمهور د صلاحیتونو د محدودیت په خبر باندې زه نه مطرح کوم، بلکې هغه ته یو خل لوری ورکول چې همیشه د هم په دې باندې کله که تاسو په یاد د بشر د حقوقو د کمیسیون کې کله چې کوم شورا پیدا شو بیا د مدني ټولنې ته دنده ورکړله چې هلته قانوني هیڅ دغه هم نه وه، د یو مشورو کې تاسو یو لست راوړی په هغه لست کې ماته لږ اختیار راکوي چې زه یو څو تنه پکې په اصطلاح انتخاب کوم چې هغه کار هم تر ونه شو. ګام څخه سلسله وي په دې خطر د مدني ټولنو او د افغانستان ملي شورا ټینګار کاوه چې کدا کمیسیون غړي به طرف وي نو ټاکنې به عمر رڼي عمر یو ګام ده په مغه لوري باندې بالکل همدا خبره مې کوله ځکه اوس یو خواته ګوري دغه د یو خود ګزنش کمیټه ده یو د مختلفو چیلنونو نه دغه نه هیڅ کسان دي هغه مصاحبه چې او هیڅ کسان دي هغه مصاحبه از مال استنه درغلي سناتور صاحب حضور لري چې دوی په کار کړی دي چې پرون دي تصویب کړی دي چې نور کوم تغیرات هم په دې کې شته کنشته دي ویش کسان دي دا ویش کسان هم د مختلفو نهادونو د لارې الته پیشنهاد کیږي، مثال په ډول باندې دولتي پانتونونو شورا به یو تعداد هلته وړاندې کوي، د خصوصي پانتونونو دي، مدني ټولنه ده، احزاب دي، بالاخره دا به نه هیڅ کسان کیږي به نه هیڅ نه ده د ګزنش کمیټه چې تاسو ورته وای دا کمیټه به د ویش نه بخي دا د ویش نه به دا څوار لس رئیس جمهور ته د څوار لس نفر دوی به پکې یو چن راولي او دا غچن نو سبا د څوار لس نفر رئیس جمهور ته وړاندې کوي او رئیس جمهور په هغه کې نه تنه
د کمیسون په غړو په حساب باندې هغه باید نامزد کی ذکر کوم چې یو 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 خلاص راوړنه ده په دې بیرته بدر تر وګرځم غوړم چې منصف نه سب نه دو پخت منصف صاحب رئیس کمیسیون باز اعظمی بین نوز خودشان باز انتخاب میکنه یک کسره یا رئیس جمهور صلاحیت داره که یک کسره باز رئیس انتخاب کنه هشت عضو نه خیر قراره که در این قانون تصریح شده است بعد از اینکه اینها به جناب رئیس به جمهور معرفی میشون روند قبلی چنین بوده است که جناب رئیس به جمهور را تعیین میکرد و از این قانون فعلی چنین تذکر رفته است که باید این رئیس هم انتخابی باشد یعنی انتخابات صورت بگیرد این واضح در ذکر است بله در قانون بین همین نو نفر انتخابات صورت بگیرد انتخابات صورت بگیرد و بعد از او رئیس مطابق همین قانون باید انتخاب شود صحیح دا جی که فکر نکوی دی ولس مشر اختیاراتو کی کدیشی یو چه لاسوه نسوی یا کم شوی نه پا هیچ دول بانک تست یا دی طول کمی سنون پا همدغ ترتیب باندی پا خاص دول باندی تیر کم چون انتخابات پلارا چه بودی اکاغ دی انتخاباتو مستقل کمی سنون و کدی شکایتو موقتی کمی سنون چه پا تیر انتخابات که بجوری دل ال تا دا غریتوب خبره دا صرف رئیس دن دی ال تا دا ورق و امزا کول او دا جلسی اگا دا رهبری مشرتوب یعنی دا تیم لیدی که خو مشر خوب خواه ولس مشر نه ولس مشر تاکز یه غدا مسئولیتون ارتوائیم یا صلاحیتون ارتوائیم صرف ده مکتوبون امزا او ده غدا بعض اداری مصارف و ده امزا و ده خبر کلی چی تصمیمون این ولکی گی حال تا ده رای پا اکثریت او پا عدم اکثریت خبر ده چه حال تا ده مشر او ده ها غره چه حال تا غلی توب لری اغا صرف یا رای لری او پا مهم موضوعات که اغا رای استعمالی گی نو من تا حال دوم را خبر شو چه ده ده پا اداری بخشونو که بیا با پا ده نه نفرو که چگینی ده اغا سیستم هم ده سر اغلی ده یا پیشنه دا غسی مصاحبه د دوه مجلسونو په دغه ترتیب باندې راغله او پیشنهاد شوم دا په دغه ترتیب باندې وچه باید نه نفر رئیس جمهور پیشکش کی او به دوی د خپل منځ نه رئیس ما مش معاون او بل اخر منشي دغه دا کسر مې پکې انتخاب کی په بل وینا ولس مشر سي څور زده مخه یا شو خو یو نه د مخه د افغانستان د سیاسي ګوندونو د مشرانو سره ملي شورا لزینو غړ سره د غونډه درلودل سي کله د ټاکنو قانون پاس شو ملي شورا نن دی بده کمیسیون مشر ټاکی اوس هغه خبره ختمه شوله اوس بل سره ټول غړي هم دغه دی غوروي یا د ګزینش کمیټه ورته معرفي کې لغنه بل منځ ټاکی نو دا پروسه په دې ډول وو زه فکر کوم چې مخکې هم ځکه هغه قانون چې د قانون زورته نه وایم یو تقنی فرمان او تقنی فرمان هم د قانون په اساس باید د میاش په جریان کې باید پارلمان ته راشي یا باید تایید یا باید رد شي چې هغه په هیڅ ډول باندې پارلمان ته رانغه نه تایید نه راځي بنا اند قانون وجود نه لري نو هغه د غړو وخت هم دغه قانون په اساس باندې هم هغه پوره شوه در جمهور مکلف ده مجبور ده چې دغه قانون چې نن به لیگل شوه یعنی د رئیس پروسه په دغه سیستم بالکل په دې پسانه دا به ورزی او رئیس جمهور باید امیدواری ده د خپل کې با چې رئیس جمهور زر تر زر لکه څنګه چې په تیره اونۍ کې هغه جرګه چې ژمنه کړې و په دواړو جرګو باندې په پارلمان باندې په مجموع کې غږ وکړ او دواړو رئیسان ته دنده وسپارله چې تاسو دغه قوانین زر تصویب کړئ موږ تاسو ویل چې د قانون لاله دغه دنده سپارل نه درې څلور رسمي ورځې نه تیریږي چې او د تصویب شو امیدواری داده چې د انتخاباتو هم زه تصویب شي او د خپل هم زر دغه د دې تصویب ته په پریکړه د دواړو جرګو ته احترام کړي او غزر توشی کی او بل اخر د سرنوشت انتخاباتو ولست معلوم شي او منصف صاحب د شکایتونو د کمیسیون د غړو شمیر معلوم ده که چند نفر خواهد باشد در کمیسیون شکایت ای واضح شده در کمیسیون در قانون بله 6 نفر هستن 6 نفر هستن 6 افغان است و شرایطش چی است که چی گونه اشخاص باشه جدا کمیسیون سوخا شرایطی که برای که از صلاحیت هایی که در قانون آمده است برای هر دوش آمده است هم برای صلاحیت ها و وظایف کمیسیون مستقل انتخابات است و همچنان کمیسیون مستقل شکایات در قانون شناخته شده است او را که معرفی میکنه خود او را کمیته گزینش معرفی میکنه از کمیسیون شکایت هم کمیته گزینش کمیته گزینش در هر دو از یکی از رول مثبت دارد برای اعضای کمیسیون انتخابات خود سیستم پروسیجر واضح شد کمی پیشتر صحبت کردیم که 27 نفر باز از 27 14 نفر برای جمهور پیشنهاد میکنه از این اعضای چی گونه معرفی عین شکل است همین به همین شکل است 27 نفر باز برای از این به همین شکلی که به کمیسیون مستقل انتخابات است و همچنان به شکایات است چون کمیته گزینش به هر دوی از این تایید شده است و کمیسیون انتخابات خود دائمی است در افغانستان نی چی گونه کمیسیونی است کمیسیون شکایت چی گونه است یه هم در پهلوی از این است فعلا بحث موقت و دائمیش در ارتباط نیست صحیح تشکر اب یه بله مسئله شارق صاحب که در کمیسیون دی شکایتونو دائمی بیخده او که
د سي موقتی کارتیا و ویډیو کني نه دي بلند خبر په دې غواړم چې د ودري رقم پښنهادونه چې پرون تاسو کړی د چون سناتور صاحب ریسته د کمیسون دی ولته غړي ته په د مشترک کمیسون کې دلوده نه او غړي پښنهات شي د شکایت کمیسون ته و نه غړي په مجموع کې کله چې مونږ دغه سجرګګي ته پښنهادو هغه طاق په تعداد کې ځکه چې کله ته د رای خبره کې یا به معلومه شي نو کچرته دوی د خبره کړي دا په تسویب داس شکل باندې شوی چې شپږ تنه په نظر کې نیول شي فکر کوم چې دا به یو بل مشکل لامه باندې کې امیدواري ده چې دا یو زنه پیغام څه خبري چې یا به جفتي په هر حال کې چې په هر یوي دوه تن کو یا وی نه کې کې کنه هو نه په تعداد کې دوه تن خارجيانو کې دوه تن خارجيان ته کوګنو په اوتومات ډول باندې وته افغانان ته پات کېږي یعنی دا به تا خبري ده په تصمیمونه نیول کې څنګه منصف صاحب نن دغه کې وو پښتو منصف صاحب شش نفر سم یا مثل کې شارخ صاحب تشریح میکړه اف نفر تاق باشه خو بیش دی اس ک اکثریت او اقلیت دې معلوم میشه چون موضوع دو نفر خارجی در اینجا که مطرح بود و خلاص شده است فعلا به محال خود باقی مانده است یعنی تنها افغان ها مانده شما گفتین شش نفر بله بله تنها افغان ها مانده اگر شش نفر باشه مثلا سر یک مسئله سه نفرشان خواه گفت که یه رقم سه نفر و کی فیصله خواهد کرد کدام سه نفر دقیق است شارق صاحب میگه اگر هفت نفر باشه اونجا اوتوماتیک اگر چهار نفر اکثریت میشه و سه نفر اقلیت این مشکل به بار میره میگه نه خیر او خود متو فیصله ها کرد به اکثریت آرا در اینجا که از تصویب میشه اکثریت اینا لگه مثلا سه سه شو خو اکثریت دیش معلوم نشد خب باز به دور دوم میره خب ما قانون داریم در اینجا خود اینجا خود در دور سه چهار پنج نفر دور مگه شو خود سه نفر معلوم است یعنی ایتو نیست که مثلا ما کدام نفر دیگه در اینجا اضافی بیای و نظر خود تغییر کنه یخ حسین شش نفر از بین شش نفر ز فکر کوم که یک موضوع دیگه موضوع ما بعدن براتون ز فکر کوم چې دلته با یو یا توجه ډیر نه شوی یا به اشتباه غوندی په صورت باندې ز فکر کوم چې یا نه دی یا ودی یا نه دی یاودی په خارجان تی وتل یا کمیسون نه نفر دي شکایتو مداده ګوزینه شرکت تقریبا بالکل کیدای شي تیروتنه شوی چې دغه سره شوی منصف صاحب چی میگفتین در اونجا یک موضوع تذکر رفته است که در صورت تساوی باز رای تعیین کننده رای رئیس در اونجا انتخاب شده است یعنی در صورت تساوی یعنی رئیس رای تعیین کننده مثل که در ولسی جرگه است قبلا موضوع قرعه بوده است قرعه در اینجا حذف شد فعلا رای تعیین کننده رای رئیس است رئیس که با مثبت یا رای بتا یا در صورت تساوی یا با منفی سیدت من الان پتی بدیر بس نکو یک مسئله دیگه که از 27 نفر 24 نفر از این استادای پانتون میگه باید باشه 12 نفر از پانتونای خصوصی 12 نفر از پانتونای دولتی فکر نمیکنین که بسیار دیر زیاد پانتونی ساختین و پانتونان بعضی ها فکر میکنن که به این نه و ممکن سیاسی شوند خب گپ خوب است که موضوع سیاست در همه نهادها باشد باید پانتونای ما در سیاست اونا سهم فعال داشته باشند چون اونا استادای با تجربه هستند در موضوعات مختلف اونها معلومات دارند بنان به پوانتونا در اینجا سهم بیشتر داده شده است نیدی خوش شکی نیست که به استاذ پوانتون هم اگه احترام داره و بعدم های فهمیده ای از قدر مملکت است ولی در جامعه مدنی زیاد افراز برای جامعه مدنی مثلا سهمی کم داده شده سه نفر از چهار نفر از جامعه سه نفر از جامعه مدنی و 24 نفر از 27 نفری که کمیته گزینش از او 14 در انتخاب میکنه از استادای پانتون خود باشه شارق صاحب چه ډول فکر نه کوي یوازې پانتون ته ډیر پانتون فکر کوم چې ما به درته ویل چې دا که دغه سپ رقم وو سیو دغه مصايبه وو سی دا بیا مشکل پیدا کړي لکه تاسو ته شه دا تاسو ورته تاسو شته که پیشنهاد په دا رقم باندې نو پیشنهاد احزاب نه مدني ټولنې نه او بالاخره د دواړو مجلسونو د رئیسانو د غړو نه او بالاخره د پانتونونو د خونه د 12 پانتون د ټول سهم پانتون د نو ورکړ شو یو او بل خبره چې دام به دوازی شي باندې بس کوزه پرشي باندې بس ما غو 20 کسان ما غو باندې ما غو مز خبر کوم ما غو ولس مشر ته به دی غو لمنځ سوار لس لګي ولس مشر ته باندې کې یعنی د ټول سهم پانتون ته نو ورکړ شي 12 د دغلې خصوصي او 12 د دغنې ځکه به دې مسابقه کې تغییر راول شوی په دواړو جرګو کې یا په د مشر که جرګه جوړ جوړ شي وځ په نه پیغام او کچیر ته دغه تغییر راغله دا به مشکل را ما بند کوي مشکل دار ما بند کوي چالتہ مدني ټولن ته وس په کې کم سهم ورکړ شي او غذری کسان په کې سهم ورکړ شي دی بل په کې احزاب کمیټه کې هغه هم ایسو او احزاب په کې قطن وجود په ونه لري زمونږه د پارلمان چې د خلکو استاد په کې دی شي د پرنی په کې ځای نه ورکړ شوی دا به
طرف و ساتل شي کوم خیر د بی طرفی سوال خو بیا بل برخه ده چې تو ګور دا ټول به ته غوځو ک دواړه جرګو رئیسان ک به تاسو وګورئ چې به د غوزنش په کمیټه کې التناسي د خو پوتمر ډول باندې دا بیا د کیدې سیاسي سیاسي خلک یو سیاسي خلک د سیاست نه بالکل دا به بیرون به هر ته به کی راوخل نه شو الته کم غوزنش چې انتخاب د افراد پرشې هغه کې دغه سراغلی چې د حزبونو غړیتوب باید ونه لري حتی مده تر تا ټاکل شوی په هغه پیشنهادات چې دوه کال مخکې باید یعنی د د غړیتوب سره اړیکه نه ونه لري بنا ان کې د ګوند یو غړی یو څوک پیشنهاد یې ابدي معنا نه چې دا باید د ګوندی ووسی یا په پانتونو کې چې کله پانتون څوک پیشنهاد یې دا په دې معنا نه د ګوري چې غلط فهمي سرور چې خامہ قائد پانتون او سازان په دې کې ووسی بلکې د پانتون د سازان او شورا په دې باندې فکر کوي هغه کول شي هغه کول شي د پانتون د ساحه نه بیرون هغه دید به ته صرف د پانتون په ساحه کې به وجود ونه لري چې د پانتون د ساحه نه او سازان هلته به ظرفیت نه موجود چرا زیات سر پانتون مثلا فوکس شو دا مثلا نازای احزاب او برجامې مدریم کم سام دا شو دا احزاب هیڅ نه سه یا نهادهای دیگه هم د مملکت است با وصفی کې به پانتونا قدر سهم زیات شده است داده شده است ولی فعلا تقاضا از اونها هم بیشتر بوده است از این حد چون پانتونا در کشور زیاد هستند و جامعه مدنی را که شما به او اشاره کردید که سهمی از او چرا کم است در اونجا در قانون قید شده است که نهادهای جامعه مدنی که مرتبط به انتخابات می باشه بله. یعنی او صلاحیت به خودی از اونها است که همون نهادی که مرتبط به انتخابات می باشه با از اونها یا معرفی بکنن و این پوانتونها چه دولتی باشه چه خصوصی باشه نسبت کثرتی از اینها بر از اینها سهم بیشتر داده شده البته به اکادمی علوم هم داده شده در اینجا و اگر شما باز علاقه داشته بودید ما می توانیم که یک کپی زیر برای شما بعد از اینکه نهایی میشه یک کپی از می قانون برای شما باز ما روان میکنه صحیح شهر سبسوی او بالکل یعنی دا په دول از دول کله که فرق شته یعنی دا په دغه دول باندې نه یه تفاوت خامه خفت کیږي صحیح ولې علوم اکاډمی ته اشاره کوي نه مختلف نه ادون دغه که پښنیادونه چې ماته معلوم وو او په مخه په خوانه مصايبه کې دا اوس چې دا خبره مطبوعات ته روزي بده کې څه فرق شته او ګورو چې مصايبه د پارلمان نه رئیس جمهور ته چتل رئیس جمهور ته هغه توشي کوي چې شپه دې باندې لګ انتظار وو کاغو دغه بل خبره د چې د انتخابات پر رابطه باندې یو قدم مونږ پورته کوو مو همدا مثلا ما وښتنه کولې سی یو قدم وړاندې بالکل لکه څنګه چې زمونږ رئیس جمهور تر یو کال نه کم موده کیږي چې د انتخابات سره هیڅ تماس نه نیو او دغه ویره د افغانستان خلکو ته په فکر کې چې انتخابات نه کوي خو د یو کال نه لږ موده کیږي او په خاص ډول باندې کله چې په ورستیو کې د یوې میاشتې څو ورځې نه تیریږي چې دغه د شپاړسمې دورې پارلمان دریم تخنیک کال چې د پیل ته وینا کوله په هغه کې ویل چې زه باید ښه انتخابات یا بد انتخابات اشاره وکړم انتخابات کوم یو ورځ په قدرت کې نه پات کیږم د خلکو د یو زیری ورکړه خو بیا د یوې میاشتې دو کې چې دا خبره بل خوا ته تلله بیا خلک یو څو ورځې مخکې مونږ په همدې موضوع په دې میز باندې بحث وکړو چې سید داسې معلومیږي چې د کاسې لاندې نیم کاسه وجود لري خو کله چې رئیس جمهور باندې ګوري فشارونه راغله په واکمن ټیم باندې فشارونه راغله او بل اخره د تیر هفته کې په مونږ تاسو ولیدل چې دیو جرګه راغوختي وا او هغه یو تعداد احزاب هغه تحریم کړل په هغه غونډه کې شرکت ونه کړ بل اخره هغه غیلت چې دی ته مجبور شو چې ټول نه ګوري د په مقابل کې باید راوه چې یو دریږي په مقابل کې په جرګه باندې غږ وکړ چې کله په جرګه باندې غږ وکړ یو قانون ګوري چې په پنځه شپږ میاشتې مخکې دلته راغلی او د جنجال په حالت کې پروت و دې ته ډېره ښه لاره پیدا شوله هغه لاره هم د مدني ټولنو په همکارۍ او په مرسته باندې هغوی دلته پیشنهاد شوی او هغه تصویب شوله بله خبره مهمه دا ده چې رئیس جمهور نو اوس دغه بل قانون چې د قانون د انتخاباتو قانون دی بل دویم قدم دی دا د ټاکنو قانون ډېر وخت نه کېږي په درې هفتې پوره شوي دي دا روانه هفته څلورمه هفته د پولیسي جرګه کې په دې باندې ډېر په زغرده باندې کار کېږي په هره هفته کې برلوچ کمیسیون په کار کې یو غټ کمیسون دي ته جوړ شوی دی چې په دې باندې کار کوي امیدوار شته چې په نږدې راتلونکي کې دا تصویب شي او بل اخر مشران جرګې ته ورشي او مشران جرګه هغه هم تصویب او رئیس جمهور دا توشي کې تر څو د انتخاباتو د غلور را معلوم شي تشکر منصف صاحب اخیری سوال یعنی قانون جدیدی کې صلاحیتای کمیسیون انتخابات سی خو از طرف شما پاس شو به رئیس جمهور کې توشي شو بعد از اتوماتیک دیگه کار شروع خاص شو سره زمي کمیټه گزینه شو دیگه نه خیر خو مطابق به حکم قانون اساسی بعد از اینکه کمیته مختلط به یک تفاهم میرسن غرض توشیه به جناب رئیس جمهور تقدیم می شود و جناب رئیس جمهور می تواند که توشیه کنه یا رد کنه و می تواند با دلایل موجه در ظرف 15 روز که قانون برای از او صلاحیت دارد دوباره ای را مسترد بسازد صحیح بعد از اینکه مثلا توشیه شد اتوماتیک دیگه کار شروع خواهد شد بعد از او سر انتخاب اعضا و کمیته گزینش
بعد از اینکه توشیح میکنه جناب رئیس جمهور باز نشر میشه، یعنی زمان انفاذش یکی از مراحل همو قانون گذاری است و بعد از او کار شروع میشه. بسیار زیاد تشکر منصف صاحب، شما و شارق صاحب تاسو هم ډیر زیات مننه سی باس کې را سره مو ګډون وکړنول دن کو وخت پاتو در او رسید تاسو په لوي بخون کې الله سپارم.